دی بخون کې مهربانه دی. زه غلام علي ته وایم غلام علي ته چې ته وایې چې ان پي زمونږ په وجه باندې بچ ته ایمل خان که د ایمل خان نیکه قرباني نه وی کړې تا به د پیرنګیانو سپي لامبول. ایمل خان یو تحریک لري ټپوس ده. ایمل خان هغه تحریک لري چې ټوله دنیا مني. د ایمل خان د نیکه په وجه باندې د هغه د قربانۍ په وجه باندې الله پاک درو ملکونو ته ازادي ورکړه. ټپوس ده تاسو تحریک نشته بې تحریکه یئ او د علم هم مه وایئ. مونږ علم هم کړی دی د هم بچو هم علم کړی دی خو اصلي معنو سره علم کړی دی. ته د غورکرۍ ټټوان یې د اصلي موچا دنده مه پاره کوه. ته چې دا ته ته دا ګورنر چا درکړې ده ته چې نن د ګورنرۍ په کرزی ناستې د باچا خان سر ته دوا کوه. ایمل خان یو تحریک لري. باچا خان اول تحریک ګټلی دی او هغه تحریک یې ګټلی دی چې هغه تحریک ټوله دنیا مني. ټپوسه ته خو خپل تحریک وښایه بیا د هغې نه پس باچا خان پارټي جوړه کړي. اول تحریک دی او تحریک مړي ده. تحریک په ورځ تر قیامته پورې ژوندی. د ایمل خان د مچادو زک سره یې نه سمو نه چا نه یریږو نه چا نه شرمېږو نه به چا نه ویریږو او نه چا نه یریدلي وو. مونږ ځان له یو طاقت لرو. نن پښتون قوم را بیدار شوی دی اپوی دی. تاسو خو د کورسو غلي یئ چې دوه ورځو کورسو ته هم غاړه کېږده. دوه مشران له به یې ورکولې نه دي اخیستې. تاسو د کورسو غلي یئ. تاسو عوام نه پېژنئ. مونږ عوام پېژنو. مونږ د عوام درد هم پېژنو د عوام غم هم پېژنو د عوامو خوشحالي هم پېژنو. عوامو باندې ځان هم وژنو. مونږ د کورسو دوه مشران د کورسو غله نه دي. ټپوسانو تاسو یئ د کورسو غله. فضل غل مه خوره. نن د خدای خدمتګارو بچي را پاتېدلي دي. نن ټول پښتانه یو شوي دي. ته پکې لاله کم باغ مولی غله غلي نوکران یې هم خرڅې کړي. دا یو خبرې ما کولې وه. سلام اخري کې چې موږ ته هېڅ چا ضرورت نشته. نن پښتون را بیدار شوی دی. د لر او بر پښتون بیدار دی. نه مولیانو پسې دي او نه بل پسې دي او نه بل پسې دي. همدې را بابا را بیرغ د لاندې او دا شعر کوي چې هغه ټپوس ته ورسېدا وه